خدای دا عذاب دی یو خوا خو کابه را باندې بند شوه، ډیره سخته مرحله ده، د توبې استغفار ده، دروازه را باندې بند شوه. خدای دا عذاب دی یو خوا خو کابه را باندې بند شوه، ډیره سخته مرحله ده، د توبې د توبې استغفار ده، دروازه را باندې بند شوه. ستا په سلامونه مې وخلی ستاسو ملګری، ستاسو ورور او بچای مې سره د خپل ګران ملګري واجد علي سره په دې تمه په دې امید چې روغ جوړه خوشحاله به د ژوند په خوش اوبو کې به یې کتونکو نننه پروګرام یو ځل بیا را جوړ کړی د سواد په ګلورینې سیمه په دارمۍ کلی کې راغلی د حیدر علي درسې په خاله هغه سره مداناسته را جوړ کړی دی. یقینا کتونکو تاسو ته د پته وي چې کوم وبا چې راغلی ده، نو د دې په اوله باندې استاد صاحب ډېر ښایسته نظم تیار کړی دی، نو غواړم چې دا نظم استاد سره شریک کړو او وخت ضایع کوم نه. نو استاد صاحب ډېره زیاته مننه د وخت را کولو، تیر ځل مونږ یو پروګرام وکړو، یقینا شعرونه ډېر زیات ملګرو خوښ کړو. نو یو ځل بیا را لوډیرو ملګرو مسیجونه کول چې استاد صاحب بس نوي غزلې نوي شعرونه، خو یقینا تاسو چې کوم دا نظم اوس تیار کړی دی د کرونا وایرس په اوله باندې، نو هغه را سره شریک کړئ، ډېر زیات به خوشحاله شو. ډېره مننه هارون بچا را ټولو مخکې خو تاسو ته ستاسو کیمرا ټیم مجید خان او ټولو ملګرو ته په خیر راغلی وایو چې تاسو راغلی او زمونږ تر څنګه یو دومره دغه وکړو ستړیا وکړه، الله خاد او آباد لره. هارون بچا تاسو ته پته ده دا یو ملګرو نور هم دغه کړی دی، دا نظم آزاد نظم دی، د دې سرحد چې دی پریاد دی دا داسې حواله ده چې وی دا چې کرونا دی وحشت دی، دا چې کرونا دی وحشت دی، ربا دا څه مصیبت دی، دا خو بل رنګ تباهي ده، یو طوفان دی سردردی ده، تنهایی ده خود سوزی ده، د انسان بے حرمتی ده، خو په منګ کې خرابی ده، انسانانو کې مستی ده، عقیدو کې مفستی ده، کرف ستونزه ده، زحمت دی، ربا دا څه مصیبت دی. خدای دا عذاب دی یو خوا خو کعبه را باندې بند شوه، ډیره سخته مرحله ده، د توبې استغفار ده، دروازه را باندې بند شوه. خدای دا عذاب دی یو خوا خو کعبه را باندې بند شوه، ډیره سخته مرحله ده، د توبې توبې استغفار ده، دروازه را باندې بند شوه. ستا په کور کې ستا په در کې وس سجده را باندې بند شوه، جنازګاه خاموش افروت دی، جنازه را باندې بند شوه، په هر نفس باندې هیبت دی، ربا داس مصیبت دی. مدرسې ویرانې شوې، ماشومان ګوته پخله دي، مکتبې ویجاړې شوې، د میخال لاس کې جامونه توشو دارې دارې شوې، د حجرې دیوال په ویر دی پروت دی، لارې لارې شوې، ګل کې نوره خوشبو نشته، مړاوې پاڼې پاڼې شوې، دا خو بل رنګې افت دی، ربا داس مصیبت دی. ستوری تتی پتیا روکی ور بلیگی کا کرو کی تاو دے سوز دے پسل گو کی زے تنگ شوے ادی رو کی رونق نشتے نندارو کی شوخی ختم دا کاسو کی دا مرگ ویر دا دہشت دے ربا دس مصیبت دے. قافلی پشار درمی سلسلی پشار درمی حوصلی پشار درمی کشتے ڈوبا شمانگینا نفرت ختم شو از گینا حوث ہو خود دا سرینا عملونه مو خراب دي انسانیت نه مو نفرت ته خدای ګزړونه مو خراب دي د نیکی کار پریا کړو بس نیتونه مو خراب دي په کښه هر صحبت ته ربا دا څه مصیبت ته منظری کا شرما خان دي لړمان دي کماران دي یا که نور د ناوران دي دا چې څومره هم واشان دي خطرناک درندگان دي پرشتي دي که پیریان دي ټول خفه په یو انسان دي انسان پوها اوس پزان شو اوس تو بھی کری پزارو دے پسجدہ دے پمینت دے ربا دا سا مصیبت دے شور رکھ شوے دے چپو کے اثر نشتا پا تذبو کے تیر پراتا دی پسجدو کے ہر یو ڈوخ پل خولو کے نسوک چاہتا نزدی کی گی رور دا خپل رور پٹی گی دا پلار دا زوی نمون کری گی زوی پا پلار باندی شرمی گی مقتدیان جماعت نا تختی پیران مخ اړای بلخواتا تیار ندی دم درهاتا سلامی دی دی بلاتا زپام نلرم اتاتا ستاهم پام نشتاو ماتا یو دبل نمور پرات تی ربا دا سا مصیبت تی دا وبا مونگ تا یو شوی خسپا مونگ تا یو شوی بر اختیا مونگ تا یو شوی تا دی دید شتا نمذهب شتا نپدی کسا عدب شتا نی ویر دلوی رف شتا نی مل شتا نسر حد شتا نه د ویرې صحت شته
نه شملې ته د چا ګوري، نه رتبې ته د چا ګوري، بس یوه طبقه زموږ نه دې دښمن سره به جنګ ده، خپه نره خپه ننګ ده. هغه خلک طبیبان دي، دغه خلک ډاکتران دي، د حیدر دې مسیحا او ته پیرزون عقیدت دی ربا، دا څه مصیبت دی. کارخانونه دب ختلی، میګه سوړی کې ناس غلی، هر جاندار دی دم ختلی، هر یو قام دی غم ځپلی، زی په زی د خاورو سلی، جنازو مې مات کړولی، د غریب انغری مړ شو، تنگ دستی ده و غربت ده ربا، دست مصیبت ده. ده بلبلو نغمه تم شوی، ده انسان پا غم غم جنه، ده نختر ونی خم شوی، لالزار که شمی دم شوی، مرغی خپلو که پا غم شوی، سانده چغی چم پا چم شوی، سترگی تک کسری پا نم شوی، تشپونکیش پیلی کنشوا، نوها نوهشوا، خورشوا، ده سور وور لمبه سرشوا، یا قربان یا کزار ختم، نور د مینې پرچار ختم، یو للکار دی یو شدت دی ربا، دا څه مصیبت دی. اے بادشاہ د اسمانونو، هم د سمو هم د غرونو، د ولو او د سندونو، د وو کنج جهانونو، خبردار د پزلونو، دا پت زمونږ نه لر کړي، دا زحمت زمونږ نه لر کړي، دا هیبت زمونږ نه لر کړي، دا دهشت زمونږ نه لر کړي. یو ځل بیا دا رنګینیانې، یخی یخی هواگانی، د ګلونو خوشبویانی، دم ختلی شان ساگانی، د سرور د جندن ورکړي، په تکلیف کې انسانیت دی ربا، دا څه مصیبت دی. موږ به بیا مرګونه نه کړو، موږ به بیا جنګونه نه کړو، موږ به بیا شکونه نه کړو، موږ به بیا ظلمونه نه کړو. د ګناه نه توبهګار یو ربا، ډېر زیات ګناهګار یو، ستا د خوږ نامه نظار یو، ستا د خوږ نامه نظار یو، ستا د رحم طلبګار یو. خدایا ډېر لوی د قدرت دی، خدایا ډېر لوی د قدرت دی، خدایا ډېر زیات د رحمت دی ربا، دا څه مصیبت دی ربا، دا څه مصیبت دی. ډېره مننه هارون بچا، ډېر زبردست نظم، ډېر په زړه پورې نظم. کتونکو تاسو اورئ د استاد صاحب نه د دې وبا په حواله باندې، د کرونا وایرس په حواله باندې. یقیني چې تاسو به ډېر زیات خوښ شوئ. نو تر دې د مور کې خپل کوربه رومبا چا ته اجازت، د کیمرامین واجد سره په لوی اعلان سپارم. د لوی الله په امان.